یو حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي په صلات التسبیح سره د انسان هغه ګناهونه الله تبارک وتعالی معاف کوي چې د قصدن کړي، هغه ګناهونه ورته معاف کوي چې د خطاءن کړي، هغه ګناهونه ورته الله تبارک وتعالی معاف کوي چې د ښکاره کړي، هغه ګناهونه ورته الله معاف کوي چې د پټ کړي، هغه ګناهونه ورته الله تبارک وتعالی معاف کوي چې مخکې شوي، هغه ګناهونه ورته الله تبارک وتعالی معاف کوي چې وروسته به کېږي، هغه ګناه ورته الله تبارک وتعالی معاف کوي چې غټ ګناه دی، هغه ګناه ورته الله معاف کوي چې وړوکی ګناه دی. داسې عجیبه مونځ دی دا. احادیث مبارکو کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي په دې صلات تسبیح سره الله تبارک وتعالی د انسان دومره ګناهونه معاف کوي، دومره ګناهونه معاف کوي لکه په دریاب کې چې زګ دی، زګ د دریاب د زګ موافق ستا ګناهونه دی الله په دې مونځ سره معاف کوي. بل روایت کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي په صلات التسبیح سره الله تبارک وتعالی د انسان دومره ګناهونه معاف کوي لکه